دا ګوري ملګرو مارکیټ ته داسې ماشين راغی کنه چې غنم ریبي او ورسره چې کم د نمخ سره ترشل کوي بو چې کم د پخپل بندل کیږي او غنم چې کم د سٹور کیږي دنیا چې کم د طریقې او کله ذمہ دار ته آسان کړل دا تاسو د یو کلیپ ګورئ ګورئ ها داریک غنم چې کم د پولاړه ما ترشل کیږي بوس بندل کیږي او غنم چې کم د سٹور کیږي ڈائریکٹ پولا من ری بولتی ہو بس کار ختم آسان ہے گرے خود کا بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو دنیا چکم دے ترقی وکړلا تاسو دا کته شی د مشی او د ډایرکټ چکم مو هلکیږي په ولاړه باندې او بیا ترشل کیږي بوس بندل کیږي او غنم چکم دے سٹور کیږي ذمہ دار دے ډیر آسان کړل ټیکنالوژي راغله کوم کو تاسو ګورو کنن سبا چکم دے د لونو سیزن دے خلک غنم ریبي او ګرمي هم د مزدوران نه ملاویږي دغه ماشین چې کم دی مارکیټ ته نه راغلی دی او غنم چې کم دی مخې سره بس ختموي لاول چې کم دی غنم په ولاړه ما دی اوهي او به ترشل کیږي بوس چې کم دی بندل کیږي او غنم چې کم دی سٹور کیږي بیا په یوځای منځ خالی کیږي.